Ramani Ramani Denamani Khwala khwa khakri سلاواندی اسی ناستوم نہ صرف ناست خنے سے سوچ دیم کو ما بس د باجی په حق لا سوچ کوولو وس سو شوستا خور جان لا عادل رولا تاسو په خپل وای د زفری رو رو زما د باجی سره جوړ دے ما تخ کاری چې تاسو له د زفری نوم نانا سره غستل بندول پکار دی داسې به سم نکی مور هم صدا سے سوچ کئ سکیته دل تکي ته خبر یې کرا چې مونږ ځو اختیار درته وایم سلما ما د اشر زوی د نوکری چې واوریدل زه دومره خوشحاله شوم دومره خوشحاله شوم چې زه درته ویلی نشم ته بالکل ټیک خبره کوې منیره اوس وګوره زما دې کور ته د راتلو ډېره موده وشوه خو ما ته چېرته هم دا کور خپل نه ښکارېدو موده هم راته د خلیل حسین ښکارېدو نن چې زما زوی ته نوکري میلاو شوه که نه نو ما ته داسې ښکاري چې زه ډېره معتبره شوم زه په هوا کې زوړنده نه یم اوس زما خپې په ځمکه لګې منیره او کمال د عزیز په وړو باندې زموږ هم حق دی او زه خو ګلیرانه خپله انګور جوړوم د دنیا تودو سړو نه بچ کول غواړم خو دا ستا انکار زه ډېره زیاته مایوسه کړم زړه مې خپه شو اسې خو خوی کړی دی که نه ترور تاسو سوچ وکئ که ستاسو لور لپاره داسې رشته راغلی وی نو انکار خو جایزه دی یاره دل روره په ما کې ثبت والے دی د الله شکر دی خپل کاروبار مې دی د کرانۍ دکان مې دی د الله لاک لاک شکر دی ته پکې خبرې مه کوه عادل بچے مونږ مشران خبره کوو که نه مونږ پرېږدی چې خبره وکړو جی بابا زه به پخپله خبره کوم د منیره سره الله ستا په اوچت کور کې پاتې کېږي هغې اوچت اوچت خوبونه لیدل شروع کړو که داسې په هره رشته کې به چینجي وباسي نو داسې به د هغې جنکۍ بې واده ټول ژوند ناستې وي بس کوې اپا داسې خبره نه ده دا زما او د منیره مشترکه فیصله ده اسې هم ګلیرانا له سبق وایي دوه څلور کاله مونږ هغه تنګولی نه شو نه نو ماما مونږ دا خو نه وایي چې سبا به واده وکړو اول به مونږ کویده نه وکړو چې د هغې سبق کله ختم شي نو بیا به کلاره واده وکړو او بالکل ټیک خبره ده زه به ویټ وکړم ویټ به وکړم بالکل ټیک نه وایي دا بابا تاسو وایي ولې دا چې منیره تندر او رانا پخپله د دې رشتې نه انکار کړی لشتی نه که غونده جنۍ او هغې زما د غمی په شان زوی ته انکار وکړو دومره بې عزتۍ زه زغملی نشم اپا په دې کې د بې عزتۍ کولو کومه خبره ده ګوره ماما جی بس بچی اوس په دې باندې خبره بالکل نه کیږي زه اخوا دې خوا جنین یم زما تعلق د یوې غریبې کورنۍ سره ضرور دی خو مونږ شریفانان یو زه د کور نه د جواب دپاره راوځم د خاوند لټولو دپاره نه سره دیر ماله دوکه راکړې ده د خپلو خبرو په دام کې راګیره کړم ما لې دومره اهمیت راکو چې زه په واګانو کې الوتم او اوس په مخه باندې ما اګنور کوي زه د عادل د دې حرکت نه زیات تا باندې خفه یم ته پخپله وایې چې زه د کور نه کار کولو دپاره اوځم خاوند لټولو دپاره نه نو بیا ته د هغه په خبرو کې څنګه راغلی خوبونه لیدل صرف ستاسو غوندې خلکو حق نه دی مونږ هم خوبونه وینو تاسو ما د عادل مور سره ملاو کې زه هغې سره څه خبره کول غواړم ته د عادل د پلار سره خبره ولې نه کې هغه خو هم په آفس کې وي تا له هغوی سره خبره کول پکار دي کولی نه شي که نه د عادل د پلار سره خبره
کدی خبره وکړه دا غپلار خو به دې خبرې ته وګوم نه یګدی او تانیا ته اسی ما ومنلا اخر تا زما کور ته ځان ورسو هو خوب پوره شوستا د همت ډاډ در کوم استا تبي خي فکر مکه وز بدر سر په خپل خبر وکم یو یو خبر به کوم غویتا یو یو خبر به کوي دا ترتا خو خبر یی چې س وستا د کور ته تلو وخت دی رضا چې زه تا ته بهر لارو خم اچر ته بم نزیدا تدی هیڅ ګنا نشته دی ته هسی په دې معاملې کې خپل ځان مراولا ولې نراولا ولې چې دې سره ستا تعلق نشتا تعلق شته دی زکه چې دا د یو زنانه انسلټ دی واو سټای لوګ وې تا زنو ټیک دا بیا یو کار کو تاسو دواړه زما سره چې سم بد کولې شي نو کوي زخم وګورم چې څه کولې شي او حسیم تانیا زما سره دې وعده کول خوبونه لیدل و دې کتل چې دا څنګه انسان دی اوسم ته د سره وعده کول غواړي سولتا سولتا یو ځلې بیا وایا زما لاس پریک دی بیا وایا زما لاس پریک دی زه خوګی کم نن نه پسې ما سره خبرې کوي کنه نو خیال کوا د وینا نه مخکې سوچ کوا پویا وزن او بیا په خپل خوله باندې سوایا ټیک دا زما بالکل دا خوښ نه لري چې څوک زنانه زما په خپله داسې خبرې وکړي او هغه زما په وړاندې نو په دې کې ستاسو قصور دی عدیل صاحب ولې چې تاسو رښتیا اورېدل نشئ زغملی ګلرانا ګورا زما خبره واوره مله قار مراوله ټیک ده دا تانیا بشان جنکی چې وی کنه د دې خپل مالکانو سره تعلقات سیوا کوي ولی چې د فیملی پارت جوړې دی شي چې دا خو کرتلی شي هر څه ولا غستې شي ګلرانا زه خبر نه یم چې ما نه مخکې در سمره خلکو سره انوالو پاتې شوی دا ام سو سوری زه داسې بنی آدم نه یم اوکې And if I believe you, well, you're free as air. Assalamu alaikum, Adil Rora. Dekho Rasha. Ji. Char tarawane. Zabast andar pasi milave do ratlam. Wali. Actually, zidagi mana na kol gwaadam. Dasi akhir sau kudu ago. Aghi pa ma pa baji, o zama pa mor bandi ehsan kade de. خبر یې تندار کچ تتر ته نوی ویلې نو هغه به بیا ترور ته انکار نو کړي نو دا ټاپک به نو کلوز شوی اول د دینه غزان خبر کچ دا ټاپک بندولو والا اخر دې سو خلکو بس روان نه یو مننه کې نو بیا تاسو راته وای چې هغه سوک دی اوس په خپل خپل صفه څنګه کوم هم نه او مای ګاډ عدیل رو تاسو I'm so sorry. ګوره ماته صرف اول ماته پته و چې تاسو څومره ښه یئ او زه چېرته هم کله غلطه کیدی نشم دا ته خپل صفت کوې او که زما د دواړو اسې په رښتیا که ظفري رور سره زما دا باجی رشته شوی وی که نه نو زه به د خپلو ملګرو پر وړاندې ډېره ملامته شوی وم هغه زما باجی سره بالکل نه جوړېږي یو خبره وکړه که زه ستا د خور سره واده وکړم نو تاسو په دې کې داسې د خندا څه خبره وه چې تاسو ټوکې کوئ نو زه خو به خاندم که نه خو د باجي بالکل داسې خیالات نه دي ستاسو په حکله هغه وایي چې تاسو ډېر زیات سیلفش پراؤډ او د خپل پلار په پیسو نازېدو والا انسان یې او اسیم عدیل رورا تاسو په واده باندې باور نه ساتي ډیرې خبرې کوم که نه زه ځکه مور وایي چې کمې خبرې کوه خو رښتیا خلک مخامخ وایي که نه ها آی ام سوری زه زما زما خبره واوره جی خپلې خور ته به ووایې زه به هم د هغې سره واده کوم ښه ښه وبه ویم ورته
سار يوم بخير زهم ناشتكوما زبط عادي كيام پمانا وقت ده نبیتو والی كي هم داسي لارشا بغير ناشته نه زما پسر درد عزيزا کا نشمتلي زما ناشته ده ده جنگ والی كي يار والا تاتا هم نسويليو ماستا سمرا لوي تنشن لري کو يارا زفريتا بابا زما پو وينا ما نيما ناوكڑا ما تا دغي رشته ناس کشالا نوا يارا پا داسي خبرو کولو مندي مالا غصا مراولا خير خو زما پا دي خبرو کس انجرس نشتا حسيم زي زما پا ما ناوخت تاكي او زبا دي ورسوم سا مطلب زبا دي ورسوم درائيوش تا دي زبا آغسر لالا شما زوي ولي بو نظم تو یاری کی کنا چستا مرغری بما وینن لیونی بشی او ډیر خوش فهمیانی دی تاسو ته خا چیرې کالج نه واپس راشي زغوارم چې ته زما الماری وګورې گلاب خان ته به وای هغه سره ډیر وخت پی هغه بس تاسو کارو کی خو زه دا غواړم چې دا کار ته وکې خو زه دا نه غواړم نن نه غواړې هېڅ خبره نه ده خو یوه ورځ به دا هر څه ته کوې او په خپله خوښه به یې کوې یا الله دا لک ولی په ما پسې شوې ده ما خو ته هیڅ هم نه دی ویلې ماما جی څومره ورځو پس راغلی تاسو تاسو خبرې چې مور تاسو دومره یادولی چې هغوی ناجوړه شو بس بچې څنګه طبیعت دی ستاسو آپا بس تو می ولیدی کنه پوهشه چې طبیعت می ډیر ښه شو ما خو د سهار نه ویل ماریا ته چې دومره روزی شوې ستا ماما ښکاره نه شو ووایه کنه ویلی مې کنه بخنه غواړم آپا صدکار په وجه باندې رانغلم زه خبره یم په ښه توګه خبره یم چې سل کشالی دي ستا سره باور وکړه هر وخت تا دپاره دواګانې کوم اغه شهزاده چرته دې ځان سره دې راوستې نه دی او هغه به راغلی و خو کله چې زه راوتم نو هغه په کور کې نه و خخه ماریا بچې نن به په ماما باندې چېنس کي اپا دا کې دی تاسو دا څه دي تاسو خبره کړې وه که نه چې که د کور برنۍ حصه جوړه شي نو نو امینه به راولی تاسو دلته نو انشاءالله په دې به ستاسو د خوښې مطابق هر څه وشي خوشحاله اوسې کماله تل خوشحاله اوسې الله د تا هر غم نه وساتي څومره خیال ساتي ته خپل د خور بس بس آپا پلیز پلیز سو شو ماریا په ماما بچی نس کې نن زه چې په خومه ورسره څه د خوراک هم راوړم تاسو لا ډېره مننه بچی په پوهه کې مې نه راځي چې که ته نه وې نو زموږ به ګزاره څنګه کېدې هغه چې دی که نه بره هغه ټول انتظام کوي د انسان څوک هیڅ نه کوي د چا دپاره ټیک وایې ته تندر وستاسو طبیعت څنګه وی د الله شکر دی بچی ډیره ښه یم د مخکې نه ما ته وسم تاسو کمزور ښکارئ په خپله کمره کې مکینئ بهر هم راوځئ مونږ سره خبرې کوئ مونږ سره روټۍ خورئ نو تاسو به فریش فیل کوئ موري که د څه شي زم ضرورت وي نو ګلاب ته به ووایئ زه خپلې کمرې ته ځم ته زمونږ سره روټۍ نه خورئ نه زما زړه نه کیږي ولې ښه وریجې راکه
مننا. سلاد هم Thank you very much. كلا كي شانوبا ميلاو شنو تندار ما رخ كاري جستا سودا لور زمانا خفا دا پس سم خورادو خبرا نا كي داسي خبرا نا دا بچي اصل كي ما د دې تربيت داسې کړې دي د جینکو ډېر زیاتې خبرې کول په ازادۍ باندې خندل او خامخا فری کېدل څخه راته نه ښکاري جینکو ته خپل د حد نه بار نه دي وتل پکار ښه تاسو ته جوړه ملاو شوې وه ما خو پرون تر لیږلې وه ډرایور په لاس تپوس دې وکئ هغه به بهر وي اپا زه به لږ وروستو تاسو ته کال کوم اوکې چېرته روانئ او هغه د کمال سره هغه انور صاحب کره ډینر دی ښه ښایسته ښکارئ تھینک یو زه ستاسو سره خبره کوم که ستاسو سره سبق وي اف کورس وایا ما سوچ کړی دی چې زه واده وکړم دا خو ډېره ښه خبره ده جی د خوشحالۍ خبره خو ده تپوس نه کوئ د چا سره اوبویسلی ماریا سره نه ماریا سره نه اصل کې زره ګلې رانا سره واده کول غواړم څه ته جوړ ټوکې کې نه زه سیریس یم ما ته ښکاري هم ګلې رانا هغه جنۍ ده چې ما به خوشحاله ساتي زما خیال به ساتي او ما سره به ناکام کوي تاسو خو خبر یې چې زه څومره ډیفیکلټ یم ستا بابا چې واوري نو ډېر به خوشحاله شي سر بابا نه ما ته ښکاري ګلرانه به هم ډېره خوشحاله وي د هغې مور به هم ډېره خوشحاله وي هغه خو کمقله جنۍ ده تاسو خو خبر یئ زفري دپاره یې او کړی وو زه خو خبر نه یم هغه به څنګه ریاکټ کوي چې عدیل کمال احمد هغه پرپوز کوي ما په دې ځان پوهیو چې ستا فرینڈ سرکل کی یو نہ یو خیستہ جنیشتا نو گلے رانا ولی گلے رانا ولی بیجی دا دی سوال جواب خو زما سرم نشتا دے بس ما تاسو تا ہوئے تاسو نن زی نو بابا سرم نن خبر ہو کئی زبا ہم نن خبر ہو کم آرائٹ ہیو اے گوڈ ڈے یو ٹو یو لک نائس Thanks. آلیا باجی تاسو ماته ولی نو ویلی چې د دوی د رشتې خبره کیږي د دنه تاسو کا اوم د باندې کړوم دینه سه تاسو کوم دینه خو زما د دې خبرې تمه نه و تاسو زما دومره خملګری یې زه تاسو سره هر خبره شیر کوم نو بیا تاسو ماته دا خبره ولی و نکړه خزا یار پریک د غلطی وشوه اسیوم ترننه پورې ماته نه یو خبرم نه د پټه کړی پریک دا چې دا یو خبره خو پټه کم زړه دې خپه شو په اورېدو بالکل را باندې بد لګېدلې خو په دې خبره سه خوشحالم ډېرې یم نو بیا به کله زو د دې رشتې لا چې کله مور سارا مور سره خبرو کې او اقوی او کی مونږ بیا د رشتې خبره نه کوو سمدستی به کوی دن کوو تا خو ډېره د خوشاله خبره ده سمره خوان به کوي کنه په خبرو کې حرانې ایر شو ترور سره ملاو نه شوم اغي سره ملاوي غم او بیا و تاسو ما ورسوې نن ډرایور نه دراغلی ما
ما تا شاهد ویلی دی چې تا د رانا سره د واده اظهار کړی دی. جی بابا بیجی بالکل ټیک وی. ګوډ، زه په دې خبره دومره خوشحاله شوم چې ته اندازه نه شي کولې. یو خبره تا ته وکم، د رانا نه خین ګور د دې کور دپاره بله نشي کېدی، او ستا دپاره به هم د ژوند یو ښه ملګری ثابته شي. جی ما هم داسې سوچ کړی و. ګوډ، نو بیا د منیرا سره خبره کوم زه. ډېر وخت به پکې ناخلو مونږه، په دې میاشتې کې به د کویدنې اعلان کوو. څه خیال دی ستا؟ څنګه چې تاسو مناسبه ګڼئ، زما سره اعتراض نشته. څوک دا؟ دا د سلمان ترور زوی اشر رور. پخانه په جنګلو را تخکاری. څه مطلب؟ مطلب دا چې موږ سره په ګاډۍ کې پکې ناستو یریږې، او د هغه سره په بایک باندې ګرځې. زه دې د نن نه پس د هغه سره میننم. مطلب څه دی ستاسو د دې خبرو؟ څه ویل غواړي؟ څه ګڼئ تاسو ما یا هغه؟ سچ می ویلی دی هغه یاد لره. زه په دویم ځله خبره نه کوم. او زما داسې خبرو اورېدو عادت نشته. نو عادت جوړ کا. اسې څه ډېر غلط سوچ دی ستاسو. اشر رو ډېر شریف انسان دی، صرف خپل مور یا خور له عزت نه ورکوي، هرې ښځې ته د عزت په سترګو ګوري. څه تقریر وکړو تاسو؟ زړه دې رالو ګټو. خو کمقلی جنې، یوه خبره دې غلطه ده. ټول کریډټ دې اشر رو له ورکو، او دا اشر خو سم که څوک هم تا ته په بد نظر ګوري که نه، نو د هغه نه به زه سترګې راوباسم. ورندار چې جوړ کوم ستاسو د پاره بیخي نه نه دا وګوره رانا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ورشه بچه، ګلاب ته وای میټای راوړه. بلی سو شو کما خوشاله کې میټای راوغړې. زمونږ یو رور دی عادل رور، داغي خبره په خښوا. ها دا خو په رښتیا ډیره خوشاله خبره ده. باجی تاسو تپوس نکوي چې چا سره خبره په خښوا. زی زبې تاسو ته خپل وایم، زما یو خور ده ګلی رانا، مس ګلی رانا. اوس هغه ګلی رانا دل جوړېدو والا ده. نتر بابا تا نشي کې دی. داسې نشم کولې. ګورې زه تاسو ته لاسونه جوړ کوم. زما د دې زړورتیا تاسو مال سم سزا راکوئ، خو پلیز داسې مه کوئ ما سره. رانا ته ته څه خبره کې؟ او د چا په وړاندې کې ته خبرې؟ مورې دا نشي کې دی. غلی شه، ته مغزه خراب شوي دي ستا. رانا بچه، ستا رشته چې کله هم کیږي ستا په خوښه به کیږي، او که چېرې ته انکار کوې نو زبردستي به نه کیږي. تاسو پرېږدئ وروره، زه به پخپله دې سره خبره کومه. زه ګورم چې څنګه یې نه مني. مازغه خراب شوي دي د دې بیخي. نه منیرا، ته به دې ته هیڅ نه وایې. رانا بچه، زمونږ هیڅ تا دي نشته. ته پې ښه سوچ وکړه بچې، د هغې نه پس جواب راکړه. ره بابا، چې څه جواب زما نن دی هغه به سبا هم وي.
زه بخنه غوړم که زما د لاس ستاسو زړه زړ شي وی خو زه داسې نشم کولی زه مجبور یم بخنه غوړم ټیک ته بچې زه هم دا غوړم چې ته د چا سره غواړې دا هغه سره ستا نوم راشي نه تره بابا داسې هیڅ خبره نشته زه قسم خورم چې داسې هیڅ خبره نشته بس بچې زه خبر یم بس اوس غلی شه شو سختا د جون لمحه مې واده شه ماته رغینا یا دا وګرا اگر شتا چې ګل مې زما ویاړ او زما ناس پیجنی نہ پیجنی خپل زان ہوں نہ پیجنی ګلرانا اورېدلې مې دي چې تاسو د واده نه انکار وکړو ته خپلې خوښې حق زم لرم نه خو دا چا وویل چې تم دا حق لرې ځکه تره بابا زما خبره ومنله او د دې رشتې نه انکار وکړو خو ما خو د چا نه مشوره نه ده غوښتې ما خو فیصله اورولی وا تاسو پلیز لاړ شئ دی زینا زه په دې حق له خبره کول نه غواړم نه زه نه ځم تر څو چې د خان دی ګړې نو نه ځم ټیک تا نو زه به لاړ شم ودرېګا ټیک دی زما لاس ټیک دی کنه ولې په زور ما پسې لګېدلې تیری زیادی داسی جنے گئی دی چی کمی تاس سرمی نا گئی ورشای چا سرم وادو گئی زمان لاس پریک دی زمان رزڑا ارمانو وسمی زیادی ہے وادہ کول سلو بھی ندی واده په ضد نه واده په مینا او په خلوص باندې کیږي او ستاسو پرنګ انسان سره زه واده خوسو یوه رشته ساتل هم د خوښوم دا تا زما سپکاوی وکړو دا دې ښه ونه کړل ګلرانا تاسو چې څه تپوس وکړو ما د هغې جواب درکو او بیا ما ته د لاس لګولو جرأت هم ونه کړئ Thank you.
زما خبره واورا بیگا چې څه شوي دي زه د هغې بخښنه غوښتلو راغلی یم ما له غوسه راغلې وه ما معاف کا هیڅ خبره نه ده تاسو د زړه نه وبخلم که نه جی داسې ده زما اړخ ته وګوره ووایه چې تاسو وبخلم ما تاسو وبخلې Thank you. تو خبر نه تا زما د زړه نه څومره لوی بوج کوس کو نن نه پس پتا له تکلیف نه در کوم I'm sorry. ګلی رانا ته ووایه د هغوی د مور طبیعت ټیک نه دی د هغوی کزن په هغوی پسې راغلی دی اوکې مور ښه خو به شي که نه بس زه څه ویلی شم داسې خو مه وایې یا الله زما مور زر ښه کې په کم هسپتال کې د مور چې کله ورسو نو ته به دې خبر شې دا تاسو ما چیرته بوزئ مور په کوم هسپتال کې ده جواب راکئ تاسو څه وایئ ولې نه ته خپله خوله بندولی شئ او غلي کېناستی شئ خو زه صرف دا تپوس کوم چې مور په کوم هسپتال کې ده کوم ځای اډمنټ ده تا له جواب پکار دی که نه بس دله درکوم زما مازغه خوراک نور پلکا بالکل غلی شو که یو لوز دم نور روی کنه نو په ګولۍ باندې له سر ولم چوپ شم بالکل غلی شو السلام علیکم اشر رورا وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام بچے جوندے اسی خوشحال اسی کینا بچے کینا یقینا تاسو به رانا بچی پسې راغلی یې دروندار لپاره شاپینګ لچی ځئ ما هم چرته یادوئ کنه تاسو او دې کته ترورې څومره چلاکه شو دا جینۍ که دا تاسو په صفت کې ویلي نو مننه اسې که رښتیا درته یم نو زه رښتیا کې ګولۍ رانا پسې راغلی یم ترورې هغه عالیه ضد کو چې شاپینګ له ځو نو رانا به ځان سره بوزو او ولې نه خامخا هو شاپینګ دا خو راته وایه چې چا دپاره ځئ تاسو شاپینګ لا الله بس که بچی رور به څومره تنګوې عالیه بجی ته ووایه چې زه تاسو نه ډېره زیاته خپه یم ما چېرته هم دوی ځان سره نه بوزي مورې دوی ته ووایه ای پلیز لاړه به شي لورې لږه لویه خوشه نو بیا به دې هله بوزي که نه خپل ته ځان سره څه دي بالکل ټیک خبره کوي ترور ترورې هغه رانا نه ښکاري رانه لا تر اوسه کالج نه نه ده راغلی خو اوس به راشي تر څو چې هغه راځي ستا له چی پخوم نه ترورې تاسو تکلیف ولې کوئ الله په دې کې د تکلیف څه خبره ده دفتر نه ستړی راغلی اوس جوړوم تا دپاره چې ته تلل غواړې شاپینګ لا نه جی زه نه ځم تاسو سره شاپینګ لا او ها ما ته پته ده دلته تاسو صرف رانا باجی په وجه راځئ که هغه نه ویلې تاسو به راتلی هم نه واورا جی وایي ته تیاره شه چې رانا راشي مونږ به یو ځای لاړ شو په رښتیا رښتیا په دې خوشحاله کې چې اوس سره زه تاسو له خوراک لم سره وړم Thank you.
دومره په زوره چغې مه وهه. دلته د لرې لرې پورې ستا آواز اورېدو والا څوک نشته، او دا خبره بله ده چې ستا زړه آواز ته عاشق اورېدی شي. هغه زما عاشق نه، زما رور دی. ښه شو چې هلدې راته وویل، اچ زما له لاسه مړ کېدو والا و، او ماته دومره نږدې مه راځه. مینه کوم زه ستا سره، لیونۍ بشم زه. زړه نامني، زړه نامني.